د تورباس چې د جمعې په ورځ باندې ریلیز شو نو تر اوسه پورې ډېر ښه فیډبیکونه روان دي. تورباس فلم البته د هر څوک خپل په نظریات باندې ګوري، نو اوس چې د باکس آفس خو نشته چې هغوی خپل آؤټپوټ د باکس آفس خبرې کړي، خو فعلاً چې کوم کسان چې د مشخص د فلم بخش کې چې کار کوي هغوی نو ډېر ښه ریویو ورکړی تورباس فلم باره کې. تورباس فلم ما خپلم وکوت، او په اصل کې په افغانستان کې د روان وضعیت او تر ډېره د ماشومانو په اړه دی چې څنګه یو ډله دوی ځانمرګو بریدونو ته تیاروي، او یو هندی نظامي ناصر خان یا سنجی دت چې د پخپل هم همدلته په یو برید کې خپل کورنۍ له لاسه ورکړې ده، هغه دوی روزي چې کرکټ زده کی او بیا یعنی د ټوپک په ځای توپ او بیټ په لاس کې راواخلي نړۍ سره سیالي وکړي، څه فکر کوي؟ یو خوا ځانمرګي او بل خوا د کرکټ لوبغاړي، د فلم جوړونکي څنګه دغه دواړه کیسې سره یو ځای کړي په فلم کې؟ کله چې ګریش ملک د فلم ډایرکټر سره ځناستم نو دا سوال ته ما مو کوم څه څنګه تاسو دا دوه موضوعګان یو ځای کوي، نو هغه هم دا خبره کوي چې افغانستان کې فلم د خوشحالي یوازنې حال لار جو خلکو ته ډیر خوشاله دی هغه کرکټ دی او سپورتي بخش دی. اگر نه غیر افغانستان کې تم پیګ چیزم پیګم متاسفانه متاسفانه مونږ ډیر کم د خوشحالي چایدان کیږي چې خوشحالي افغانستان ته راځي، په ډیر کم وخت کې نړیوال سطح باندې کرکټ ټیم وځلې ته او نړیوال سطح باندې مونږ ډیر زیات افتخارونه راوصل، نو دغه وجه چې دیو دا دوه شی نه یو ځای کړل. تاسو او یو بل افغان لوبغاړي فلمی ستوري بابرک اکبری هم په دې فلم کې کار کړی دی، تاسو ته خپل په یو هندي فلم کې کار کول څنګه تجربه و؟ ځکه چې یعنی کې دیشي د تمثيل ترڅنګ یا اکټینګ ترڅنګ په ځینو ډیالوګونو کې هم تاسو مرسته کړې وي. د سکرین په مخ کې زما دوه ډیر زیات رول نه دی ول چې د اصل کې د فلم شاته ما ډیر زیات تقریبا منګه تورباز باندې سلور کال کار کړی دی، د سکرپټ نه غیر نور دی د دې د پښتو دری د دې کاسټیوم د دې د ماشومان کته سپ دی فلم کې کتلی دی چې ډیر زیات رول دی د ماشومان منګه په کابل کې یو یتیم خانه نشل ماشومان من کاست کړو چې ما خپل وته کاستینګ کړو په افغانستان کې به دې موږ پاسپورتونه موږ ته جوړ کړو او موږ دې وړل کرګستان ته، نو متاسفانه دا فلم چې دلې شو به دې دا ویزه ایکسپایر شو به مشکلات راغله، نو موږ ونه شو کړی چې دا ماشومان کوم به موږ دا فلم چې په دې فلم کې تاسو کتل دا ماشومان د کشمیر د هندستان د کشمیر د سانګي ندي، نو اځه نه موږ دې راوصل ممبئی ته او دې ماشومان سرکار کول تقریبا شپږ میاشتو ډیر زیات زحمت موږ ته مانیو وسو. د هندی کوم چې ډایالوګ وای اده سرکاري چې د خپل افغان سیول چا ډایالوګ باندې ته ما ډیر زیات کړي، زیاتره صحنې په قرغیزستان او هند کې ثبت شوې دي، افغانستان نه یوازې ځینې د بریدونو هغه ویډیوګانې چې دی هغه ورسره اضافه شوې دي، د ته ورته نور څه محدودیتونه و چې تاسو ورسره مخ شوې؟ نورجان منګه اول د فلم مکمل سکیجول کړو چې موږ په کابل ننګرهار او د نور زمنګ د مزار او هرات په تمنګ د فلم شوټ کو، نو متاسفانه امنیتي ستونزو لاملا وزارت خارجه او زمنګ د امنیتي ارګانو اجازه مونږ کرا نه کړه چې موږ مکمل دا یو ټیم د تورباز رول افغانستان کې مونږ شوټ کو، نو هغه ریل فوټیج د چې موږ په افغانستان کې ما شوټ کړی دی به دنه چې کوم ځای کې دنه ثانی هغه به موږ کرګستان کې موږ شوټ کړی دی، دغه ستونزه چې زمونږ فلم ډېر ډیلی کو چې ولې موږ بستا افغانستان په بل یو مملکت کرګستان کې جوړول. د یو کتون کې په هیڅ ما ته د دې فلم سر چې د یو ډول داسې پیکه کارا شو چې سړی زړی ورته تنګیږي، تقریبا په نیمایي کې بیا ورو ورو هغه کیسه خوند پیدا کوي او چته رسیږي او تلوسینه ډکیږي چې د سړی زړه غواړي چې صبر اوس بس کیږي چې په فلم یا په کیسه کې هغه ډیر یو ضروری کار دی. تاسو ته څنګه ښکار شو چې وملید؟ ما ته خو ډیر خوند راکو، ما ته ډیر هغه زمونږه مونږ خپل هغه زحمتونه ښکار کړي دل چې مونږ څه په مشکلات باندې ټکړو،
زه ډیر وژړولم، ډیر خپه کړم چې ولې موږ اوسه پورې په دې حالت کې سوچي وګره دنیا ټول چې هر وخت په افغانستان فلم جوړ شي زموږ دغه ډیر ترخه او خرابې خاطرې موږ په نړیوال سطح باندې کوو. خو اوسه چې واقعیتونه یې واغې نه کوم موږ سرګن شو پټاوې چې ما فلم وکړو نو اول کې ما ته فلم لګ زره هغه سلوخ کارته نو پس ته چې دا هغه نه بعد چې شروع کیږي نو ډیر زیات جالب کیږي. تر خدا غوا فلم ورسته چې یعنی تر اوسه ځینی خلک ګوري او یادوي، تر هغه وروسته عموما په هندي فلمونو کې افغانان په منفي رولونو کې ښکارول کیږي. همدې لکه بل په پانی پت فلم باندې ناندرۍ وشوي، په تور باس فلم کې بیا هڅه شوې ده چې دغه مثبت او منفي دواړه خواوې لکه مخکې مو خبرې ور باندې وکړي دا سره یو ځای کې چې وښودل شي د منفی برخه ولشته د څنګه مخه نیول کېدای شي او دغه مثبت اړخ څنګه په دې ټولنه کې روان دی. افغانستان سوژونه ډک هیواد دی، خلک دا نیوکه کوي چې کچېرې خپله افغان فلم جوړونکو ښه خواري کولی نو دغه خپلو مسایلو په اړه ارزښتونو په اړه به یو ښه څه نندارې ته وړاندې کړي وو. تاسې یې دې خبرې سره جوړ یا نه یې جوړ؟ بالکل بالکل انور جان، دا خو واضح خبره ده. ګوره هندیانو یو متل دی، جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. ته چې امدا اوس په افغانستان کې روان دي، څه چې مارکیټ دی نو امدې په مارکیټ په مطابق باندې خارجیانو هالیوډ بالیوډ م علاقه مند کیږي چې هغه شی نړیوال ته ښکاره کړي. خدا غوا فلم باره کې تاسو ویل چې سونه خپل فلم جوړ شوی او نو هغه وخت زمونږ وطن په امن کې که تاسو په خیر شوی اوسي نو هغه مطابق باندې هغه هم څه فلم جوړ کو. اوس دا شل کال اوس دیش کال سلویر کال موږ په جنگو بدبختی کې سونو همدغه ټاپیکونه دیوم جمعي او همدغه ټاپیکونه دی وروړي. بل ستاسو موضوع چې د افغانستان سینما باره کې ویلې، بالکل منګه افغانان د کیسو اچا خبر خزانو نه ډکستو منګه چې خپل اوواړ منګه هر کار کوي. خو متاسفانه نور جان د ټول خلک پیږي چې زمونږ وطن وسم امن کنده سونه غټ افغانستان د لپاره لکه ضرر دی چې اوس ګورم دغه تورباس فلم د 300 کروڑ فلم دی، دغه پیسې چې افغانستان ته راتله د فرهنګي په بخش کې دا ولې نه ډک کرګستان، ولې منګه مکمل افغانستان په کرګستان کې جوړ دا مې یو غټ ضربه د فرهنګ د لپاره د افغانستان چې لګیږي. همدا اوس موږ سونو سټي سره یو فلم باندې خبر روان دي کوډل، همدا اوس ماږي وزرن شي کوي چې ریښه افغانستان ته څه زر هاو پیسې دي چې هر یو غواړي چې د خپل په بخش کې سرمایه ګذاري په افغانستان کې وکړي نو دا امنیتي ستونزې چې څوک زرن نشي کوي. تاسو په څه لګیا یې کوم راتلونکي فلم څه شته دی؟ مننه نور جان، زما توربا سره سره زما دوه نور فلمونه دي، یو پونوم د محروم و درې مانی فلم زما د بالیوډ پونوم د شدت دی چې هغه هم دغه سونه وخت بعد خره ان شاء الله نشر کیږي. و درې سره سره اوس دا ورځ کې په افغانستان کې مو مونږه یو سیریال باندې پونوم د ماموریت سری مونږه سیریال شروع کړی دی چې مونږ وسلورم اپیسود کې استو دا شوټ کو نو دا هم زمونږ امنیتي ارګانو باندې دی. نو نن شپه دا سورز کې زلګیم د امنیتي پینګو باندې ډیر مننه. خیر صحیح.